अस्सलाम वालेकुम एवरीवन वेलकम टू मोहम्मद आमिर ऑफिशियल जी स्टूडेंट्स पे लेक्चर की बा मंगा डिस्कस को पेवर वर्चुअल फंक्शन एंड एब्स्ट्रैक्ट क्लास सही दा गोरे प्रीवियस लेक्चर की मंगा چې کوم دی कंप्लीट लेक्चर रिकॉर्ड को फॉर एन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म باندې او هغه لیکچر هم زموږ سره چې کوم دی چې کوم ډیوریشن او هغه آی تھنک سو around about 30 minutes or صحیح ده نو په هغه لیکچر کې مونږه کمپلیټلی رن ټایم پولیمورفیزم ډیسکس کړو ورن ټایم پولیمورفیزم کې مونږه ورچوال فنکشن ډیسکس کړو مونږه فنکشن اور رایډینګ ډیسکس کړو مونږه چې کوم دی دا خبر کړی و چې why we declared base class pointer and how we declare it okay so په لیکچر کې مونږه پیور ورچوال فنکشن خبره کوو ګور په پریویس لیکچر کې مونږه د ورچوال فنکشن خبره کړې و نو که تاسو پریویس لیکچر نه کتلې نو مست اول تاسو هغه لیکچر وکړئ چې تاسو پته ولګي چې what is virtual function so today lecture we will discuss that what is pure virtual function صحیح ده البته مونږه virtual function discuss کوو مونږه pure virtual function discuss کوو او abstract class به هغه discuss کوو صحیح ده نو دا چې کوم کنسپټ دی زموږ سره اوکې صحیح ده دا مونږ ډیسکس کوو نو انټروډکشن ته مونږ راځو virtual pure virtual function and abstract class are a part of polymorphism نو صحیح ده سمپل خبر ده چې زموږ سره د abstract class او زموږ سره چې کوم pure virtual function دی زموږ سره polymorphism چې کوم دی او کوم پولیمورفیزم کې بیا چې کوم رن ټایم پولیمورفیزم خبره کوو په رن ټایم پولیمورفیزم کې مونږه د ورچوال فنکشن او د ابستریکټ کلاس خبره کوو د زموږ سره why we use it so we used this concept to achieve the run time polymorphism and also it provides us a blueprint for the derived classes okay what is virtual function what is pure virtual function صحیح ده وګوره pure virtual function زموږ سره سمپل دی چې کله مونږه virtual function ډیکلیئر کو او دغه چې کوم ورچوال فنکشن په بیس کلاس کې ډیکلیئر کو دغه د لپاره مونږه سمپل چې کله مونږ ګوره سمپل تاسو کته شي مونږه ورچوال کې ول لیکل بیا تری فنکشن چې کوم ریټرن دی ټایپ دی وایډ هم لیکل بیا سمپل شو د فنکشن نیم دی صحیح ده اوس کوم دایم ور فنکشن چې ډایرکټ مونږ انیشلایز کړل دی 0 نو پیور ورچوال فنکشن زموږ سره هغه ورچوال فنکشن چې هغه مونږه ډایرکټلی انیشلایز کو د 0 سره او تدی virtual function زموږ سره سباډي نه صحیح ده د دې باډي نه سمپل دا مونږه ډیکلیئر کو او 0 سے انیشلایز کو it has no body in the base class په بیس کلاس کې د دې چې کوم pure virtual function دی کوم چې بیس کلاس کې مونږ ډیکلیئر کو ته دې هیڅ سباډي نه صحیح ده must be overridden in the derived class او زموږ سره must derived class چې کوم member function هغه must لیدا زموږ سره د pure virtual function of the base class په override کوي صحیح ده اوس مونږه د abstract class خبره کوو په pure virtual function تاسو پوه شئ زموږ سره هغه ورچوال فنکشن چې داغه زموږ سره سباډي نه هم په بیس کلاس کې ډیکلیئر کو او په 0 شي انیشلایز کو صحیح ده اوس مونږه د abstract class خبره کوو نو a class that has at least one pure virtual function a abstract class مونږ هغه کلاس ته په کوم چیز به زموږ سره کم سے کم یو pure virtual function زیاتن کې دی شي خو one pure virtual function is must in that case okay so هغه ته موږ abstract class وایو cannot create object of the abstract class directly this is a very amazing point the abstract class مونږه ډایرکټ چې کوم دی فارم object نشو ډیکلیئر کولای لکه مطلب اوس مونږه abstract class ډیکلیئر کو او په مین فنکشن کې دغه abstract class let's suppose زموږ سره یو abstract class ته په امیر نیم سره صحیح ده دغه امیر نیم د پاره ز object create کوم زغم چې دی object په تر زره د access کوم دی ممبر سو نو د abstract class ته لپاره مونږه چې کوم دی object چې کوم دی هغه نشو ډیکلیئر کولای مطلب ډایرکټلی مونږه د abstract class لپاره object چې کوم دی هغه ډیکلیئر کولای نشو ډایرکټلی مونږه دغه object په تر باندې ممبر سم نشو access کولای already چې مونږه object declare کولای نشو access کوو بسنګ صحیح ده act is a base class for other classes او زموږ سره چې کوم د abstract classes دی already زموږ سره pure virtual function او د زموږ سره د no derived classes لپاره دا is afferent یا base class چې کوم دی act کیږي صحیح ده دلته زموږ سره اگزامپل دی یو کوډ اگزامپل تاسو کته شي زموږ سره سمپل یو شیپ چې کوم دی په شیپ نیم سره زموږ سره یو کلاس دی بیس کلاس دی پرې کې پبلکلی زموږ سره ګور تاسو کته شي یو پیور ورچوال فنکشن دی شیره پیور ورچوال فنکشن ول دی زموږ سره سمپل ورچوال کیورډ دی به زموږ سره ریټرن ټایپ دی فنکشن ډرا په ډرا نام سره زموږ سره دغه ممبر فنکشن دی او تاسو کته شي ګور دی سباډي نشته هیڅ هم نشته ډایرکټ سمپل مونږه د ورچوال کیورډ ولګو ورچوال فنکشن دی زموږ سره سمپل او دا مونږه انیشلایز کړل دی په 0 سره سره ډایرکټ د 0 اساین کړل دی نو مطلب دا چې یاره زموږ سره تدی فنکشن سباډي نشته دا مونږه الریډي سکله 0 مته انیشلایز کړل دی نو دیٹ از د سمبل اف ورچوال پیور ورچوال فنکشن اوکے زموږ سره یو سرکل کلاس ته کوم زموږ سره ډرایو کلاس ته د پبلکلی انهریټ کړی دی دا شیپ کلاس صحیح ده
زموږ سره دا ډرا کلاس تاسو کته شي د څه کوي دی اوور رائټ کړي دی زموږ سره دا چې کوم پیور ورچوال فنکشن دی دا څه کوي اوور رائټ کړي دی د ته فنکشن اوور رائټینګ دا لري مونږ ویل دی نو شکل دا پروګرام مونږ ته د فارم پوینټر ډیکلیئر کو شیپ کلاس او هغه بیا مونږ اکسس کو کله د بیگ د سرکل کلاس پوینټر ایډریس واقع څه مونږ کله وکړو زموږ سره سمپل دا فنکشن چې کوم دی دا ساری دا کم ممبر فنکشن دی وای ډرا دا به زموږ سره دا پیور ورچوال فنکشن اوور رائټ کی او د کنسپټ زموږ سره وای مطلب دا کنسپټ موږ سره یوز کوي د فیر ورچوال فنکشن کنسپټ د ابستراکټ کلاس ته هم تاسو ویل شي ښه کی پوینټ زم سره شي چې فیر ورچوال فنکشن به زم سره هغه ته انشاءالله شوی 0 ابستراکټ کلاس زم سره شي چې ات لیست پایک به 1 زم سره فیر ورچوال فنکشن ډیکلیئر شوی and we cannot instantiate abstract class صحیح ده classes derived classes must implement the pure virtual function او زموږ سره چې کوم derived class کې کوم زموږ سره function دي دا must چې دا زموږ سره څه کې دا implement کیږي او write کیږي په virtual pure virtual function باندې صحیح ده abstract class زموږ سره ګور real life analogy abstract class زموږ سره یو blueprint ته provide کوي صحیح ده pure virtual function زموږ سره یو empty instruction شان دي صحیح مطلب څه باډي ماډي نشته او simple دا منګه د دې فرق کوي زم سره دا کلاس از ا فرند کلاس شو کی او په د ډیرایوډ کلاس چې کوم دا کلاس نه ډیرایوډ شوی دی دا ممبر فنکشن څه کی دا ورایټ کی او ډیرایوډ کلاس سم په زم سره اکچوال پروډکټ دی صحیح ده کوم چې لږه په سکرین باندې بیا ځان ته شو کو او هغه زم سره کوم ممبر فنکشن چې منګه ځان ته شو کو هغه منګه دا فور ورچوال فنکشن په دربانی ورایټ کو صحیح ده enforce how you use them enforce a common interface okay this is amazing point achieve runtime polymorphism promote code you reuse and extensibility صحیح ده دا خبره موږ الریډي وکړه سمری زموږ سره د لیکچر دا شو چې را پیور ورچوال فنکشن زموږ سره چې هغه فنکشن چې دا زموږ سره ډیفینیشن نه صحیح ده ډیفینیشن ان سنس چې مطلب هغه کې زموږ سره دا غي فنکشن ډیفینیشن موږ الریډي ویلو کنه فنکشن باډي هغه زموږ سره نه صحیح ده ابستراکټ کلاس زموږ سره چې باید contain پیور virtual function and it is used to create flexible and reusable code structure okay Kasta so question related to some practical program run no you guys can ask me anything related to this topic in the comment section below okay so now let's move to the practical program kata su kate shi gora per runtime polymorphism ki sara previous lecture pai ki manga the function overriding the virtual function or the base class pointer khabara kali wa اوس دا زموږ سره هغه سمپل فنکشن او پای کې سمپل پروګرام کوم کې زموږ سره یو بیس کلاس او د بیس کلاس تاسو ته کته شي ما یو ورچوال فنکشن چې کوم دی هغه ډیکلیئر کړو او ته دی ورچوال فنکشن تاسو کته شي زموږ سره سمپل په باډي او ګور په فیور ورچوال فنکشن کې زموږ سره دغه باډي نه خو په سمپل ورچوال فنکشن کې زموږ سره خپل زموږ سره ممبر فنکشن د باډي دا موږ ډیرایوډ دا زموږ سره د ډیرایوډ کلاس کوم د پبلکلی سکلو دا بیس کلاس هم ته انهریټ کړي او پر ایگزامپل زموږ سره هم دی فنکشن با بیا زموږ سره کړه دا ورچوال فنکشن نو دی زموږ سره د کوم شو کلاس ته د ډیرایوډ کلاس دی زموږ سره د بیس کلاس زموږ سره کوم ورچوال فنکشن دی دا به څه کو دا به اوور رائټ کو صحیح ده سمپل دا سی بیا ډیرایوډ کلاس 2 هم دا سیم پروسس کو موږ الریډي فرست لیکچر کې ډیټیل سره ویل دي چې څنګه موږ بیس کلاس لپاره یو پوینټر ډیکلیئر کولای شو بیا دا ډیرایوډ کلاس لپاره موږ ابجیکټ کریټ کړل صحیح ده او بیا موږ سمپل دا کوم ابجیکټ هم چې کریټ کړی واغه د بیس کلاس چې کوم پوینټر هغه ته د ایډریس زور واچل بیا موږ فنکشن ورکړل all like that اوس به زه تاسو د یو نیو پروګرام سره پوه کوم چې تاسو خپوه شئ نن زمونږ خبره شې نن زموږ خبره د فیور ورچوال فنکشن باندې صحیح ده نو لیټس سپوز ما سره سمپل یو کلاس ته کله سمپل دا کیسه کاپی کوم سره پریفریوس لیکچر کې نو موږ ته ډېر زیاته ایزی شي صحیح ده دا سی بزدا ارسدا سی کاپی کما د دې پوری بچو دی ویشه هایم کنټرول وی لایک دیٹ اوکے بس تاسو کته چې موږ سمپل شکل دی خو بیس کلاس او پری بیس کلاس هم سره ورچوال فنکشن دی صحیح ده او سمپل دا تاسو مال دی اوس دلته ډیسکس لا دی ډیرایوډ کلاس ته هم سره بل ډیرایوډ کلاس ته صحیح ده ښه اوس زه د کار کوم چې دی فنکشن ګورم سره ورچوال فنکشن اوس د پیور ورچوال فنکشن ته کنورټ کوم نو هاو وی کین کنورټ دس فنکشن ټو پیور ورچوال فنکشن اټ از very easy for you guys because تاسو پته ولګا نو سمپل با اولنی خبر دا چې دی زم سره باډي نه نو سمپل ته دی باډي موږ سکو دنیا کو صحیح ډیفینیشن به نه اوس با سمپل دي ته زیرو انیشلایز کوم او دا زموږ سره وس کنورټ شو ست د زموږ سره کنورټ شو پیور ورچوال فنکشن ته صحیح ده ورچوال فنکشن زموږ سره پیور ورچوال فنکشن ته کنورټ شو اوکے خازم سره وس دا ګور د تاسو کته شي دی کلاس دی پیور ورچوال فنکشن هغه یوز کول مطلب سو مطلب دا چې را دی دا بیس کلاس زموږ سره
یو پیرنٹ کلاس الریډي ډیکلیئر کړی ځکه دا ډیرایوډ کړل دي منګه او بل ته دی پیدا دا شو د زموږ سره لکه مطلب امټي انسترکشن موږ ورته کنه چې ریل ټایپ انالوجي کې ریل لایف انالوجي کوم چې زموږ سره امټي انسترکشن دی امټي انسترکشن مطلب دا چې د سکار نشته خو دا سیمپل چې دا کوم ډیرایوډ کلاسز د ځای کې دا ور رائټ کوي هغه ته موقع ورکړي چې دا غو چې کوم یو فنکشن دی هغه موږ سکو هغه موږ مخې ته راوړو هغه موږ ایگزیکیوټ کو کله چې ګوره کمپایلر تفاته ولګي چې مطلب دا ورچوال فنکشن د زموږ سره انیشلایز شوی بای 0 ته د سر ډیفینیشن نشته سب فنکشن باډي د ورچوال فنکشن سب باډي نشته نو کمپایلر ته ډایرکټ پته ولګي چې this is a virtual function اوکے نو سمپل کدا پروګرام زه رن کوم تاسو کته شل د سره چې کوم ډیرایو کلاس ته دی د بیس کلاس پبلک څخه انهریټ کړي دي او ته دی چې کوم شو ګوره دا خبر تاسو یاد ساتئ چې زموږ سره د ورچوال فنکشن باندې کوم تاسو په ډیرایو کلاس کې کوم فنکشن ورایټ کول غواړي د دې نیم به زموږ سره سیم وي صحیح دی لکه مطلب په بیس کلاس زموږ سره شو فنکشن دی په ورچوال فنکشن نو دا کوم دغه زموږ سره دی دا شو member function of the derived class د name same د نو ځکه اوس دا override کولای شم په base class په pure virtual function باندې صحیح ده دا سی بیا سمپل ما چې کوم سره derived class 2 سه دا هم سمپل منګه base class نه publicly inherit کړو صحیح ده او دی هم سمپل دغه قصه اوس کزه سمپل هغه صبر ته دلته دا کم کافی کوم نو هغه زم سره زم چې بالکل ایزي خبره به ځکه چې الریډي هم دغه سیم قسم منګه بیا هم کو هغه ته ضرورت نشته زه به سمپل دا کاپی کوم ولته پیسټ کوم ک لیکل وس بیرته کز دا سټیټمنټس لیکم زموږ نه ټایم ویسټ کوي سمپل موږ سو کو د دې بیس کلاس لپاره موږ سو کو یو پوینټر ډیکلیئر کو د لړ پیو سټرکچر کې ډیټیل سره دا پروګرام موږ هغه ویلو صحیح ده نو سمپل یو پی ټی آر چې کوم دی هغه ګورم یو ساری یو خبر تاسو ته کوم کزه دا ارڅ داسي کنټرول ایکس کما لیټ سپوز د بیس کلاس لپاره یو آبجیکټ ډیکلیئر کول غواړم صحیح ده او الله بیس کلاس لپاره څه کوم زه او بی جی ډیکلیئر کوم کله دا پروګرام رن کوم ګور ماته بوس یو ایرر شو کیږي صحیح ده فیور ورچوال فنکشن صحیح ده دا ماته ایرر شو کوي ځکه چې مونږه ډایرکټلی د هغه بیس کلاس هغه ابستریکټ کلاس د ابستریکټ کلاس لپاره مونږه ډایرکټلی آبجیکټ نه ډیکلیئر کوي راس کړه چې ته ایرر راغی چې کین ناٹ ډیکلیئر ویریبل آبجیکټ to be a abstract type base class صحیح ده تاسو کته چې سره په ایرر کې مو تاسو الریډي دا کلاس هم سره فور ورچوال فنکشن دی او دا کلاس هم سره abstract کلاس دی abstract کلاس ډایرکټلی آبجیکټ کوم دی هغه مونږه نشو ډیکلیئر کولای کچرته ګور تاسو ته پریویس لیکچر وخېما په دې پریویس لیکچر کې لیټ سپوز تاسو کته شي دلته ما ګور ډایرکټلی بیس کلاس لپاره آبجیکټ ا ډیکلیئر کړه زم سره سمپل یو ورچوال فنکشن دی او دی ورچوال فنکشن لپاره ما سمپلی ډایرکټ داري یو بیس کلاس کوم آبجیکټ هغه ما ډیکلیئر کړی دی خو چې کله مونږه د ابستریکټ کلاس خبر کوم د ابستریکټ کلاس لپاره بیا ډایرکټلی مونږه چې کوم دی هغه نشو ډیکلیئر کولای صحیح ده آبجیکټ هغه موږ ډایرکټلی نشو ډیکلیئر کولای دغه د ابستریکټ کلاس لیټ سپوز ما سره په دې بیس کلاس کې زه یو هغه والم مره غوتی ډیر دل کوي دا لګه کار کې شیدل تاسو ولته یې نه په شیدلیم دا زه کیبورډ باندې ټایپینګ هم نشم کولای صحیح ده لیټ سپوز زه چې کوم دی وایډ display let's suppose this one باندې ما سکو یو فنکشن یو member function لیټ سپوز زه میسج آوټ کوم please please subscribe okay let's suppose دا فنکشن چې دا سمپل یو میسج پکې ما سکو هغه فرند کو اوس که چرته زه غواړم چې زه د دې ابستریکټ کلاس دا چې کوم سره د ډیسپلی ممبر فنکشن دی دا ډیس ممبر فنکشن دی دا ریزه اکسس کوم نو خو دا خبره وکړه چې یاره مونږه د بیس کلاس آبجیکټ نشو ډیکلیئر کولای کړ صحیح دا مونږه نشو ډیکلیئر کولای صحیح دا نو سمپل وز دا کار وکم چې زه به د ډیرایوډ کلاس په تر باندې بیا سوکم لکه ډیرایوډ کلاس پر ایکسپل ما آبجیکټ کریټ کوم اوکے نو چې کله زره دی obj dot the base class زمون سره کم شری دلته سکوپ ریزولوشن اپریټر کم ډیس زمون سره کم فنکشن دی چې کله زه داس کوم داسې به کولای شم کورا مونږه د ابستریکټ کلاس لپاره آبجیکټ کریټ نکو بلکې مونږه دغه ابستریکټ کلاس چې کم کلاس زمون سره ډیرایوډ دغه ډیرایوډ کلاس لپاره مونږه ابستریکټ سوري آبجیکټ ډیکلیئر کو او چونکی دغه زمون سره پبلکلی ایکسس کول دغه زمون سره بیس کلاس نو دیټس هاو وی کین ایکسس that display member function of the base class okay using the object of the derived class اوس کته تاسو سره میسج شو چې که تاسو زوم کوم پلیز سبسکرایب صحیح ده نو دا زموږ سره موږ سوکلو موږ هغه
abstract class او member function چې کوم simple member function هغه موږ access کو خو using the object of the derived class. اوکې په simple ولی concept تاسو به هم پوه شوي. اوس موږ خبره کوو د خپل کلاس. نو سمپل ګوره مره بیس کلاس لپاره یو پی ټی آر چې کوم در دی بیس کلاس لپاره مې یو پوینټر ډیکلیئر کو. د دې پوینټر په تھرو پوینټر به ډیکلیئر کو د ډیرایوډ کلاس لپاره سمپل موږ ابجیکټس ډیکلیئر کړل. اوس په دلته کله چې تران کوم نو ګوره هم موږ ته ایر راځي چې د بیس کلاس بیا هم زموږ سره موږ د ابستریکټ کلاس لپاره هغه ابجیکټ ډیکلیئر کړل. ان په دې کې زموږ سره دا پوینټ به موږ سکو دنیا کو ځکه چې الریډي موږ خبره وکړه. ها بیا زموږ سره دغه چې کوم زموږ سره پی ټی آر کوم زموږ سره د بیس کلاس چې د ابستریکټ کلاس لپاره کوم پوینټر موږ ډیکلیئر کړی دی هغه ته می سمپل د ډیرایوډ کلاس زموږ سره کوم ولې ډیرایوډ کلاس او دا غي چې کوم ابجیکټ ا زم سره د کوم کلاس ابجیکټ دی لیټ می چیک. اوکې زم سره ابجیکټ نه ډیرایوډ کلاس لپاره مونږه او بي جی غسته پر او بي جی 1 غسته لري. ها اوکې سره زم سره د بیس کلاس چې کوم زم سره وکنه د کوم بیس کلاس کوس ما کوم ختم کو درغه کی سره. ها دلته په داسې کارو کما چې سمپل زوز غواړم چې را زما سره دی دغه پیور ورچوال فنکشن ور رائټ شي. نو سمپل مار دغه ډیرایوډ کلاس لپاره او بي جی کریټ کو او د بل لپاره می او بي جی 1 کریټ کو. سمپل بیا ما شو کو دا فایند به هم غدري کو. سمپل مونږه پی ټی آر ته دی او بي جی دا اډرس ور واچو صحیح ده د ډیرایوډ کلاس پس چې کوم ابجیکټ دا غي اډرس هم ور واچو بیا مونږه شو ممبر فنکشن کال کو. اوس دا شو ممبر فنکشن اصل کې زموږ سره د دې لپاره ممبر فنکشن چې کوم دی زموږ سره پیور ورچوال فنکشن دی ال زموږ سره سمپل د ډیرایوډ کلاس کې زموږ سره سمپل ممبر فنکشنز دي صحیح ده. نو اوس زموږ سره سمپل هغه کال کې بیا موږ سره داسي دغه پوینټر ته د ابجیکټ 1 کوم زموږ سره د سیکنډ ډیرایوډ کلاس ابجیکټ او دغه اډرس هم موږ ورته سمپل اساین کو شو ممبر فنکشن کال کو. نو اوس سمپل زموږ سره د ډیرایوډ کلاس 1 او د ډیرایوډ کلاس 2 چې کوم زموږ سره د ممبر فنکشن دي شو دا زموږ سره کال شو مطلب چې this is derived class او this is derived class 2 صحیح ده. تاسو کته شي زموږ سره مشي چې کوم دی په سکرین باندې شو چې this is derived class and this is derived class 2. نو اوس تاسو ګوره بالکل با پوه شوي چې زموږ سره اصل کې دی ورچوال پیور ورچوال فنکشن کار سو کو. ګوره د پیور ورچوال فنکشن خو زموږ سره باډي نه و نو دی دا کلاس ګوره کله مونږ چې پیور ورچوال فنکشن ډیکلیئر کو نو الریډي زموږ سره چې کوم کلاس کې مونږ ډیکلیئر کو کلاس زموږ سره ابستریکټ کلاس شو چې ابستریکټ کلاس شو د کوم کلاس ډیرایوډ کړل. نو چې کله مونږه دا کلاس ډیرایوډ کړل نو دغه کلاس زموږ سره ابستریکټ کلاس جوړ شو چې کله کومه پیور ورچوال فنکشن ډیکلیئر کو او چې کله ابستریکټ کلاس جوړ شو دغه موږ نو کلاس ډیرایوډ نو دغه لپاره از ا بیس اور فرنت کلاس زموږ سره ټریټ شو او دغه د ډیرایوډ کلاس چې کوم زموږ سره د کلیټ سپوز اوس د کارو کوم دینه زه دا ورچوال کیول درې کوم د درې کوم سمپل زموږ سره اوس سمپل داسې کار زو کوم د باډي په باډي کې let me control Z and somewhat like that. Okay د دې په باډي کې داسې کار کوم دا چې زری کوم صحیح ده. ترې په باډي کې داسې کار کوم چې سمپل یو میسج شو کوم دا سټیټمنټ به داسې کاپی کوم this out control C and here پر شو کله سمپل شو فنکشن کوم صحیح دا ولې خبره مونږ کړی مو خو بیا د تاسو ته الریډي مونږ کړی خو بیا هم تاسو هم صحیح چې this is base class صحیح ده base class. اوس ګوره که زمونږ د سمپل پروګرام نو مونږ به الریډي چې کله مونږ د خپل سمپل ته بیس کلاس دغه 2 ټایمز ګور تاسو کته شي مونږ ته تم شي شو سترنګ اند اف لاین پکې نه دی لګول چې نیو لاین یو ګوره this is base class and this is base class. already مونږه پکې د ډیرایوډ کلاسز چې کوم اډرسز هغه مونږ ورکړي خو پوینټر چون کې دغه ټایپ د بیس کلاس پوینټر د بیس کلاس ټایپ والا پوینټر دی نو سمپل ډایرکټلی د خپل چې کوم د کوم کلاس لپاره د پوینټر ډیکلیئر شوی دا کلاس چې کوم فنکشنز دی هغه به کال کوي. نو چې کله دلته مونږ ورچوال کیورډ ولګو دینه مخکې موږ وکړو ورچوال کیورډ ولګو زموږ سره به دا بیا اوور رائټ کړو مطلب د بزان پرې خو دو کمپایلر به دا فنکشن سکیپ کو او چې کوم ډیرایوډ کلاس کوم فنکشن لکه تاسو کته زموږ سره ډیرایوډ کلاس او ډیرایوډ کلاس 2 دا غي چې کوم فنکشن او زموږ سره کال شو. اوس چې کله دا موږ ورچوال خبره دلته وکړه پیور ورچوال خبره موکړه نو په پیور ورچوال کې زموږ سره داسې کارو شو چې ډیره باډي زموږ سره شو د زموږ سره دنیا شو او سمپل موږ په 0 انیشلایز کو نو اوس پکې موږ د بیس کلاس is some میسج چې کوم د پیور ورچوال فنکشن کوم نشو پاس کولای سمپل در دې لپاره موږ ډیرایوډ کو چې زموږ سره کوم ډیرایوډ کلاسز دي دا غي ممبر فنکشن د دې پترو باندې موږ څه کو ور رائټ کو. امید لرم چې لیکچر تاسو خوښ شوی دا زموږ سره I think so to bus this is the last lecture in this series of the OOP object oriented programming in C++. امید لرم چې تاسو او دا سیریز ډیر زیات خوښ شوی
بس دومره فرو یار مونږ ډېر زیات ډیټیل سره الحمدلله ایچ اینډ ټاپ ډیسکس کو تاسو ته ویلي که تاسو ته څه هم مسله بالکل تاسو ما سره په کمنټ سیکشن کې هم خبره کولای شئ واتس اپ باندې هم رابطه کولای شئ غلط تاسو ته هر اپورچونټی اویلیبل کړل خو for those who eager to learn something new. Okay, so I think so this was the last lecture of this playlist, and also further we will create some projects using the C++ programming language using the concept of OOF and date projects. Okay, so inshallah موږ په فیوچر کې اوس projects چې کوم دغه طرف تر شو او لکه څه project به ډیسکس کو دغه نه بعد انشاءالله به موږ next course تلار شو اوس نور پتا ځو باندې چې تاسو دا concept څنګه خپل programming language کې یوز کوئ څومره څه چې موږ ویل دا د هر language د فار سیم دی. Now it's up to you guys that how you guys implement this all concept in your programming and like that. Thanks for watching the